السلام علیکم دوستانو په دې ویډیو کې به موږ د شوډ او مست ترمن فرق زکو چې دې دواړو تر مابین فرق څه شی دی سي دی دا ډیر دوستانو ډیر اسانه دی او ډیر خلک چې دا په همدغه کې کنفیوز کیږي او نه پوهیږي چې دا موږ په جمله کې څنګه استعمال کو سي دی خالمړی خو دې معنی زکه دې دې دواړو معنی چې دا هغه دی باید سي دی دواړو معنی څه شی دی باید دی خام دلته راځو مثال تاسو ماته نه ونه لیکل دی د شوډ او دی مست دواړه یو مثال مالک لسی دا که دلته وایم چې یو شوډ ورک هارد نو دې معنی دا چې ته باید سخت کار وکې وره یو شوډ ته باید ورک هارد سخت کار وکې لاندې ما هم دغسې لیکلی چې یو مست ورک هارد ته باید سخت کار وکې خو فرق پکې دا دوستانو فرق ډیر اسانه دی خام چې کله زه وایم چې یو شوډ ورک هارد ته باید سخت کار وکې یې دا مطلب دی که نه چې زه مطلب تا باندې ډیر تاکید نه کومه که نه تا باندې ډیر تاکید نه کوم چې مطلب دې باید حتمن وکې خو چې کله زه مست استعمالوم چې یو مست ورک هارد دې معنی بیا دا ده کنه چې ته دا کار باید حتمن وکې پوه شوې زه تا باندې زور اچوم زه تاته وایم چې ته باید دا کار وکې هلته یو بل مثال ته وګورې یو بل مثال که زه تاسو ته ولیکم وګورې یو به دلته ولیکم چې یو په دا ډیر اسان مثال ده چې یو شوډ ګو ټو سکول په دې مثال کې تاسو پوه شئ سي د یو شوډ ګو ټو سکول که دلته زه وایم چې یو مست ګو ټو سکول نو دې معنی به څه شی ده ګوره یو شوډ ته باید ګو ټو سکول مطلب ښوونځي ته باید لاړ شي ته باید ښوونځي ته لاړ شي دې معنی هم دغه ده چې ته باید ښوونځي ته لاړ شي سي ده خو فرق پکې دا ده چې کله د یو شوډ وایم دې مطلب ده چې که نه چې ته باید سکول ته لاړ شي تاته یو امر ما وکړو چې ته باید سکول ته لاړ شي سي ده خو که زه تاته وایم چې یو مست ګو ټو سکول نو دې معنی دا ده چې ته باید حتمن سکول ته لاړ نه چې ته باید حتمن سکول ته لاړ شي مطلب دغه نن ورځ باید ته حتمن سکول ته لاړ شي سي ده نو تا باندې مطلب ما تاکید در باندې وکړو چې ته مطلب باید سکول ته حتمن لاړ شي سي ده نو دې دواړو تر مابین فرق و چې مست کې موږ چېرې زور چا باندې اچو سي ده چې دا کار باید ته 100% دا کار باید ته وکړې خیدی دوستان اوس موږ نیگیټیو جوړو سي چې دې کې مطلب موږ منفي جمله څنګه جوړو منفي ډیر اسانه دوستانو ګوریا د شوډ نه وروسته چې دا کنه تاسو ناټ استعمال کړئ سي ده یو شوډ ناټ نه دې منفي سوا یو مست ناټ ته باید سکول ته لاړ نه سي ته باید سکول ته لاړ نه سي سي ده منفي ده چې کله سوالیه جوړوي نو تاسو ما ونه ویلې چې شوډ اول سات راولې ماډل و ورپسې سبجکټ ده شوډ یو ګو ټو سکول آیا ته باید سکول ته لاړ شي شوډ یو ګو ټو سکول سي ده کوېسچن مارک اخر کې ورکې نو شوډ یو ګو ټو سکول آیا ته باید سکول ته لاړ شي او مطلب کله مست کې مست هم دغه ده چې مست یو ګو ټو سکول مست یو ګو ټو سکول آیا ته باید سکول ته لاړ شي نو دا دې څنګه سو سوالیا سي ده نو دا دې د دوړ تر مابین فرق او د منفی جملې وي او د څنګه سو سوالیا جملې سي دوستانو نو دا فرق ډیر اسانه ده سي دا فرق به تاسو پته وي چې کلم چې مست من کوم مخکې استعمالو او کوم مخکې منګه شوټ استعمالو سي مست هغه وخت استعمالي کې چې کلم چا باندې 100% چې کو تاکید کو چې دا کار باید ته حتمن دا کار باید وکړي او چې کله موږ شوډ استعمالو نو هغه ته مطلب موږ 50% غل د امر کو چې ته باید سکول ته لاړ شي صحیح دا ډېر تاکید نه ورباندې کوو سو تھینک یو سو مچ فار واچنګ دس ویډیو